د کرنې او مالدارۍ ریاست له لوري د مرکز او ولسوالیو 200 میرمنو ته د کورني اقتصاد د پیاوړتیا په موخه د میوه‌جاتو او سبزیجاتو د پروسس او وچولو یو شمېر وسایل ورکړل شول. د مرستو د ویش دغه لړۍ د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ په لاسونو وشوه چې پر مهال د یو شمېر ادارو مسؤلینو هم ګډون کړی و. د لغمان ولایت د کرنې او مالدارۍ رئیس انجینر محمد جمیل خوشحال ویل چې د کرنې او مالدارۍ وزارت د کورني اقتصادي د پیاوړتیا ریاست له لوري د دې ولایت 200 هغه میرمنو ته چې له ګڼو ستونزو سره مخ وي د کورني اقتصاد پیاوړتیا په موخه د سبزیجاتو میوه‌جاتو د وچولو او پروسس په موخه 23 قلمه اجناس ورکړل شول. خوشبختانه د وزارت زراعت د اقتصاد خانواده ریاست چې دا یو غټه همکاري د لغمان ولایت خزینه سره وکړه 200 خزینه وته 23 قلمه جنس چې په هغې کې د سبزیجاتو او میوه‌جاتو د وچولو ماشین هم پکې موجود دی او نور مختلف النوع 22 قسمه د اچار او د مربا د جوړولو وسایل 200 خویندو ته توزیع کیږي چې البته دا د ولایت یو ګډ پلاوی چې په هغې کې د ښځو چارو ریاست د ولایت نماینده او د زراعت نماینده په کې وجود ولري. هرې خور ته به 23 قلمه جنس په واک کې ورکول کیږي. بیا به د دغه جنس په اساس باندې دغه خویندو سره موږ دغه یو موضوع ده چې دوی به موږ سره په ټریننګونو کې په منظم شکل باندې چې البته هغه به د راډپ ایس په نوم باندې چې دغه پروژې کارمندان دلته ناست دي دوی به خپل هغه درته هغه کوي او د اقتصاد خانواده ریاست چې دوی ته به په عملي او تخنیکي شکل باندې تاسو به ټریننګونه درکوي چې تر څو پورې تاسو ښه تولید وکړئ او تاسو تولیدات ته بیرته مارکیټ پیدا کولو کې موږ درسره همکاري کوو چې مارکیټ یې ورکړو. هغه ویل د دغه وسایلو په کارولو سره به د هرې کورنۍ اقتصادي ستونزې حل او دوی په پلان کې لري چې د ورکړل شوي وسایلو د استعمال په اړه نظري او عملي ټریننګ هم ترسره کړي. د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ د کرنې او مالدارۍ له ریاست څخه مننه وکړه چې دغه ډول مرستې ترسره کوي. هغه د ورته لاسنیوي په اړه نورو مسؤلینو ته هم لازمې لارښوونې وکړي. ښاغلي ننګ د مهترلام ښاروالۍ او د کرنې ریاست مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه هغه کورنۍ چې په دغه چارو بوختې دي د بازار موندنې په برخه کې ورته لازم سهولتونه برابر کړي. په غونډه کې د ښځو چارو رئیسې نسیمه شفیق سعادت په خپلو خبرو کې دغه یو نیک اقدام وګڼل. ولایتي ادارې غوښتل چې د مرکز په ګډون دي د ولسوالیو بېوزلو میرمنو سره د کاري سهولتونو او داخلي تولیداتو په برخه کې ځانګړې پاملرنه وکړي. نو الحمدلله موږ باید په دې باندې شکر وباسو چې لغمان کې امنیت تامین دی او دغه پروژې موږ تاسو وغواړو ریاست زراعت انکشاف دیهات ریاستي او یا که د کارونو شمېر ریاست کومې پروژې د میرمنو برخه کې لري زموږ ګیله دا ده چې دوی دغه پروژې نه یوازې په دغه مرکزي ساحو کې بلکې لور پرتو سیمو ته هم هغه میرمنو ته دغه پروژې په اختیار کې ورکړي چې واقعا هغوی اقتصادي ضرورتونه لري مثلا کورنۍ ضرورتونه دغه ډېر زیات دي ځکه دوی په خطر باندې هغوی مثلا د تعلیم څخه محرومه دي د روغتیا څخه محرومه پاتې شوي دي. مثلا یوه کونډه خور ده بې سرپرسته ده اولادونه یې واړه دي د تعلیم مشکلات شته دی. نو که چېرې موږ داسې میرمنې راجمع کړو د دغوی داسې پروژې داسې میرمنو ته ورکړل شي تر څو دغه میرمنې هم خپل په اقتصاد د کورنۍ پیاوړتیا کې ما سره واقع شي هم خپل د اولادونو تعلیم پیوند وکړي او هم د ټولنې کې د اقتصاد پیاوړتیا سبب کېږي. دا زما په نظر باندې ډېره ښه ده. بیا د مهترلام ښاروال انجینر نظیف الله لوګزي ولایتي ادارې ته ډاډ ورکړ چې ورسپارل شوې دندې به په ښه ډول پرمخ وړي او د ښځو لپاره د کاري فرصتونو ترڅنګ به د داخلي تولیداتو د لا پیاوړتیا په برخه کې خپلې کړنې لا ګړندۍ کړي. زموږ هیله او غوښتنه خویندو څخه به هم همدغه وي چې په دغې برخه کې په اخلاص سره د دې پروژې په تطبیق کې د رئیس صاحب سره همکاري وکړي. موږ به د ښاغلي رئیس صاحب سره په هماهنګۍ باندې دغه کوم توکي چې یا وسایل چې دوی ته توزیع کېږي د دې هغه د تولید ظرفیت چې څومره ده هغه به موږ د جناب رئیس صاحب نه واخلو او د یو مشترک پلان په اساس باندې به کوشش به موږ دا وکړو چې دغه محصولات ورځ تر بلې که زیاتېږي موږ د نورو ولایتونو سره یا د کابل د مارکیټ سره یا د کابل د ښاروالۍ سره د ننګرهار جلال آباد ښاروالۍ سره موږ هم په دې رابطه باندې مجالس ونیسو. بهترینه پروژه ده او هغه کومې ستونزې چې خویندو لرلې کومې ستونزې چې په کورونو کې زموږ موجودې وي د هغې د دې سره حل کېږي. زه به په خپله برخه کې انشاءالله ډاډ ورکوم چې موږ به مخکې تر دې چې د تاسو هغه محصول مارکیټ ته رارسېږي موږ ورته خپله امادګي نیولي. د ولایتي شورا غړي راضیه نیازي ویل موږ د ښځو د حقوقو د لاسته راوړلو په پار له بېلابېلو ادارو سره ناستې ترسره کړي او د کاري فرصتونو د برابرولو په موخه نور هم هلې ځلې کوو. ویاړم چې
نن زه هم د دې ناستې یوه برخه یم چې هر ځل مو د هرې ناسته کې دغه غوښتنه درلودله، که هغه د ولایت مقام سره وه، که هغه د خیریه مؤسساتو څخه وه سره ناستې وه زموږ، که هغه د رئیس صاحب نه بار بار زموږ دغه غوښتنه وه چې خویندو دپاره د هغو خویندو ته البته چې هغوی د تعلیم کچه یې کمه ده یا هم ترې محرومې پاتې شوي، اما نورې وړتیاوې لري چې کولی شي مثلا په نورو برخو کې کار وکړي، لکه دغه د اچار جوړونې یا حرفوي زده کړو کې یا نورو برخو کې زموږ تاکید پام دی، ځکه هغه خویندو چې زده کړې کړي دي تر یو اندازې خپلې ستونزو ته یعنې په ښه ډول باندې رسیدګي کوی سي، اما هغه خویندې چې زده کړو نه پاتې دي ډېر محرومیتونه لري، ډېرې ستونزې لري، ډېر مشکلات لري، هغه که اقتصادي برخه کې دي، هغه که حقوقي برخه کې دي، که هغه د ژوند یا ټولنیزو نورو د ژوند برخو کې دي، دلته دوی ستونزې لري. نو دغه نننۍ کومه توضیح چې ده یا دغه پروژه چې نن یعنې د لغمان کې دغه توضیح لرو، دا یوه لویه لاسته راوړنه هم د لغمان د ټول ولایت میرمنو دپاره، هم د زراعت ریاست دپاره، هم د قدرمن والي صاحب دپاره، هم رئیسه صاحب ځان دپاره، د ټولو خویندو او ورونو دپاره یو لاسته راوړنه ګڼم او ویاړ یې ګڼم. هیله مې دا ده د قدرمنې خور نه چې کابل نه قدمونه راخیستي، خپله رخصتي یعنې له یاده ویستې ده او راغلې ده، زموږ د خویندو پوښتنه یې کړې ده او دغه نن چې موږ کومه توضیح لرو د دې په هغه منظورولو یا دلته لغمان کې دغه خویندو ته په توضیح کولو کې د دې ستره ونډه ده. راتلونکي کومتې هم هیله ده د مننې تر څنګ چې دغه مرستې یا دغه توجه لغمان ته لا هم زیاته کړي او وشو کولی دغه خویندې چې هېڅ یعنې که ووایم کار ورته ډېر کم شوی ده، شوی به یې د ځینو دلایلو له مخې په هغه د قناعت وړ نه ده. هیله ده چې توجه هم لا هم لغمان ته ډېره شي او دغه خویندو دپاره کار وکړي. هغې د کورني اقتصاد د لا پیاوړتیا په موخه د سبزیجاتو او میوهجاتو د وچولو او پروسس پروګرام یو نیک کار وباله. نوموړي ویل په دې کار سره به د ښځو اقتصادي وضعیت کچه لوړه شي.